أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعدلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. دو طلاق لأحكام نفسه چکم پا اطلاقو کی طلاق رجعی ذکر شو، دا رجوع کولو یا بیخی دا نکاح ختمولو دوارو دا پارا خاص قسم ہدایات ذکر کی. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کلا چی تاسو طلاق ورکی خپلو بیبیانو تا، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ بس ارسی گی دی عدت خپلتا، فلا تعدلوهن بس تاسو دی ممن کوئی، این کہنا چی نکو کی ازواجهن دخپل خاوندان سرا، اذا ترادو بینهم بالمعروف کل چی دی رازی چی پخپل منس کی د دستور مطابق یا د شریعت مطابق. تا دی خو یو مطلب داون کی دیشی چی کلا طلاق ورکلی شی خپل بیبیانو تا، تاسو طلاق ورکی او بیا اغی چی کم دے عدت تا ارسی گی، نو سڑی تا اختیار دے اس پدی کی پدی طلاق رجعی کی چی دا رجوع انہ کی، نو خود با خود با نکاح ختم شی. خود نکاح دا عدت پورا کیدلو نباد دغا درے توہرنا بعد بیا دا خبرہ پا دی باندی وسو دا اختیار ورکڑے شوے دے دی سلیتا چھ عدت پورا شلو نتو دا دی خزی سر دوبارہ کت نکاح کول غواڑی، نو دا یو اختیار تا سر پاتے دے خو تجدیدی نکاح بوگی، او که ختم اول غواړي نو بس خود به خود به ختم شي او اده بل خاون سره نکاح کولی شي. نو دلته خو یو مطلب دغه دی چې تاسو کله طلاق رجعي ورکړو په هغې عدت پوره شولو، نو تاسو دوی مه منع کوو چې دی د نورو خاوندانو سره نکاح وکړي، لکه په عربو کې به دا یو عار او شرم ګڼلی کېدو چې ښځې ته بیا طلاق ورکړو نو بیا به هغه ښځه په کور کې بندیوان ساتله، د دې وجې نه چې دا زما دپاره شرم دی چې دا اوس بل کس په نکاح باندې واخلو. نو د دې نه ممانعت راغی چې تاسو دوی مه منع کوئ چې دوی په خپله خوښه باندې بل ځای کې بل خاون سره نکاح کوي، نو او دا یو مقصد هم دی او د دې آیت شان نزول هم دغه دی چې تاسو کلا عدت پوره شي نو تاسو سره واپس اختیار شته دی چې که تاسو دا واپس په نکاح اخیستل غواړئ نو تجدید نکاح به وکړئ. د دې آیت شان نزول هم دا دی، امام بخاری دا لیکلی دی چې حضرت معقل ابن یسار رضی الله تعالی عنه خور له چې کوم دی نو خپل خاوند طلاق ورکړو، همدغه عدت چې کله پوره شو نو دا خاوند چې کومو نو دا هم پښیمانه او په دې خپل کار باندې، او د معقل ابن یسار رضی الله تعالی عنه خور چې ونه هغه هم پښیمانه وه. د دواړو اراده دا وه چې واپس تجدید نکاح کی، یعنی خزو خاون شي،
نو په دې دوران کې عدت تیر شو او بیا چې کوم دین او دوی واپس یو بل ته رجوع کول غوښتل، نو دغه اوخه د حضرت معقل ابن یسار رضی الله تعالی عنه هغه راغی او هغه ته ویل چې زه دا واپس اغیستل غواړم. نو معقل ابن یسار رضی الله تعالی عنه ډیر غصه شو او قسم یې وخوړو چې دا تا ما چې کوم دې په نکاح درکړلن تا د هغې بې قدري وکړله او اوس خو به چېرته وم چې کوم دی نو تا سره دا نکاح ونه کړي. او یو بله واقعه د حضرت جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه په باره کې ده چې د هغې د تره لور وه، همدغرنګې واقعه هغې سره پېښه شوې وه. نو په دې باندې دا آیت نازل شو او دا وښودلی شو چې تاسو که دوی سره خپلو خاوندانو سره واپس نکاح کول غواړي نو تاسو دوی مه منع کوو. نو چې کله دا آیت نازل شو نو دغرنګې جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه د خپلې خبرې نه واپس شو او دغرنګې معقل ابن یسار رضی الله تعالی عنه چې کوم قسم خوړلی وه هغې مات کړو، د هغې کفاره ورکړله او دغه خپله خور هغه ته واپس په نکاح باندې ورکړله. بهرحال په دې آیت کې دې واقعې ته اشاره ده چې وإذا طلقتم النساء فبلغن، کله چې تاسو طلاق ورکړئ خپلو بیبیانو ته، فبلغن اجلهن، پس دې ورسیږي عدت خپلتا، هغه درې طهره تیر شوه عدت ختم شو، فلا تعدلوهن، پس تاسو دې مه منع کوئ ای ينکحن چې دې نکاح کی ازواجهن د خپلو خاوندانو سره، اذا ترادو بینهم، کله چې دې راضي شي په خپل منځ کې بالمعروف د شریعت یا د دستور مطابق، ذالک یوعظ به، دا حکم چې دی دا نصیحت چې کوم دی دا هغه چا ته کولی شي، من کان منکم، هغه څوک چې ستاسو نه یؤمن چې ایمان لري بالله په الله باندې، والیوم الاخر، او په ورځ د آخرت باندې، چې کوم سړی په الله ایمان لري او په آخرت ایمان لري چې د جزا او د سزا ورځ دی یقیني ګڼي، نو دا حکم هغې چا ته دی چې کوم سړی په الله ایمان نه لري یا په قیامت باندې ایمان نه لري، په جزا سزا باندې ایمان نه لري، نو هغه ته خو هیڅ فایده نه ورکوي. ذالکم ازکا لکم، په دې کار کې ستاسو د پاره غوروالی دی یا صفائی ده و اطهر او پاکیزګي ده چې تاسو دې مننه کوي او دې د خپلو خاوندانو سره نکاحونه وکړي، ځکه چې ډېر کله ته داسې وشي چې بیا دغه خلک دغه زنانه چې په هغې باندې د کورونو نه پابندیانې ولګي نو هغې بیا د شریعت حدود کراس کې او مختلف قسمه چې کوم دینو واقعات زموږ مخې ته چې کوم تیر شوي دي تاسو مخې ته به هم تیر شوي، داسې قسم واقعات بیا پیدا کیږي. نو دې وجې نه الله ربالعزت فرمایي چې دا نکاحونه دا کار چې کوم دی دا بندیز نه راوستل، لکه ډېر خلک به داسې وو چې هغوی اوس هم داسې زموږ په دې پښتنو کې داسې جهالت یا داسې قسم خبرې شته چې هغوی داسې ښځه بیا نه بل ته اجازت ورکوي چې په نکاح یې واخلي او په خپل انطلاق ورکړي، نو بندیوان او بندې ساتي. نو داسې قسم کارونو کې الله رب العزت فرمایي چې پاکیزګي نشته، بلکې که پاکیزګي ده نو په دې کې ده چې تاسو دوی مه منع کوئ د خپلو خاوندانو نه یا ادروایز د نورو خاوندانو نه چې نورو سره نکاح وکړي، نو تاسو داسې قسم بندیز مه راولئ. او داسې قسم بندیز اکثر د یا خو د دې وجې نه راځي چې وایي دا زمونږ عزت دی، خلک برا پورې خاندي چې دا د فلاني ښځه وه او د طلاق ورکړو بیا بل څه نکاح وکړله. او دویمه غټه خبره پکې اکثر دا فیدې خلک لټوي د جنۍ کور چې کوم دی یا د الک کور خپل منځ کې هغه فیدې پکې لټول غواړي، نو هغه نکاح بندیز راولي او ممانعات راولي، نو داسې قسم تشیزونو باندې فیدې اخیستل دا هم ناروا دي. نو الله رب العزت فرمایي چې کله تاسو دا کار وکړئ ممانعت رانه ولې دي ته اجازت ورکړي په نکاحونو سره، نو دا ستاسو دپاره د پاکیزګۍ او صفایي کار دی. والله یعلم وانتم لا تعلمون، او الله تعالی پوهیږي او تاسو
نه پويږي ځکه چې دې کې ډېر حکمتونه او ډېر رازونه پراتي نو هغې باندې چې کوم دی انسان نه پوهیږي او الله تعالی علم وشي دی هغه ته علم دی هغه پوهیږي نو ځکه فرمایي والله یعلم او الله تعالی پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه اوس دته کې اوسو مسائل په دې آیت کې ذکر کیږي نمبر 1 خبره خدا دا چې هغه زنانا چې هغه ته ورکوونکی یعنی ماشومې پغې کی او دې ته طلاق ورکړلې شي نو دا خبر او دا مسئلہ خو ذہن کی کینہ ہوئی چی دری تو رہو پا آغا صورت کی دی چی معشوم پا گیڑا باندی نہیں کلے چی معشوم پا گیڑا باندی ہو نو بیا با داد دے حمل دا وزکی دو پوری دا معشوم دا پیدا کی دو پوری بدا چی کم دینو عدت تصور کی گی اس دا معشوم کپو شپگ میشتے بعد پیدا شو شپگ میشتے بعد پیدا تھی او کدا معشوم یو رز بعد پیدا شو بدا یو رز دا دی عدت پورا وہ پورا شو دا اس دا دین بعد نکام کا ولیشی بل سرا اور عدت ختم شو خو کچر تا دا معشوم پغیق کی دیں نو نمبر ایک خبر خودل تدا کی گی چی دا زیمواری معشوم تا تیور کول پیور کول دا زیمواری دا شرعان چی کم دے دا دا زنانا حق دے دا مور حق دے چی بچی تا پیور کی خوک زنانا تلاق شویوا نو بیا دا پدی لازم ندی چی دی معشوم تا دا تیور کی زکا دا معشوم اس دا دی ندے دا دا خاون یعنی پلار پسی زی نسبو بچے دا پلاری نو زنانا دا دینا بری شوا دا دی زی موارینا اس کا دا معشوم پخ پل خو خبان دی دا تیور کی یا دا خاون پر رضا بانے زور چکم خاون دی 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 معشوم پلار دا پر رضا بانے تیور کی نو نال نفقا دا بے پا دی خاون باندی یی یعنی دی معشوم پا پلار باندی بی او کم معشوم لدی تینا ورکی دوانو پر زامندهی سرا دیانا ولنی سی کم چی رضائی مور چی وطا ویلشی نو دا مسلم دیکی واضح کی جو دی آیت کی والوالداتو یربعن اولادهن میان دی چکم دی بطے ورکی اولادهن خپل اولاد تا حولین کاملین دو کالا پورا اس رضامندی پتے رالا چھے تے بور کئی نو سونا وقت بپ دا تے ور کئی نو دو کالا بور کئی لمن ارادا دا حکم دا پارا دا حق چادا چھے ارادہ لری ایوتی مر رضواعا چھے مدا دتی چھے دا پورا کی دتی دا ورکاولو مدا پورا کول غاڑی نو پورا دو کالا با پی ور کئی دا نورو مختلفو احادیثو او دا قرآنی آیتونو پرانا کی دے امام ابو حنیفہ سے مسلک چلے ناغت بنیم کالا دے دو کالو پوری رضاعت ثابتی او دا معشوم دا کمزوری پا وجہ باندی یا دا سبل سعوزر پا وجہ باندی دو نیم کالو پوری چکم دے نو معشوم تا مور تے اور قولے شدی کس گنا او خرج پوچھتا او خود دغی عمر نروستو یعنی دو نیم کالو نروستو بچی تا مور تے ورکول دا پا اتفاق سر دا علماء دا حرام دی یعنی دونی مقالو نباد بلکل نشی ورکولی او نو رضاعت پا دیبانی ثابتی که دونی مقالو نباد یو معشوم دا پردی مور تے ارو دلو نو دا رضای مور نشی ورکولی دلتا دا حکم ثابت شو چی مور با معشوم لا یعنی اولاد لا تے ورکی دا دیزی مواری شوا بیا با دا سمنا مدا ورکی دو کالو پوری با ورکی وعلی المولود لہو رزقهن وکسوتهن بالمعروف
او بل مسله دار وتلا چې وعلى المولود له پپلار د دې ماشوم باندې رزقهن خوراک سکاک د دې زنانې دي وکسوتهن او جامه د دې زنانا بالمعروف د دستور مطابق چه دغا طلاق شوی زنانه چه کمه دا چه داغی پا غیر کی ماشوم دی او دغا ماشوم لا دا زنانه تی ورگی نو دا دغی تی دا ورگولو پا وجبان دی دا نان نفقه با دا دی ماشوم پلا اوس دغی زنانه لا ورگی مخی خوی که ورگول نو دای خزا و پا نگاه کی و او داغی خپل زوی و آغی لی ورگول اوس دی وقتی چه دا اوز طلاق شولا نو دا ماشوم چه دی دا دی خزی نده دا دی خاون دی دا دی ماشوم دا پلار دی دا اغا پلار سر دا خزی نیکی کهی چه دی ماشوم لطه ورکی نو دا دی ماشوم دا مور دا نان نفقه یا جامع پیزار شو یا چه کم دی نو خوراس کار دا پا دی ماشوم پا پلار بانی زی مواری شولا دا با سنگا ورکی دا با دا دشان مطابق ورکولیشی دا با دا دستور مطابق ورکولیشی او یعنی دا غوره مرکولی شي دا کمزوری مرکولی شي دا درمیانه مرکولی شي دا د خاون په حیثیت باندې یا د ده په مالدارۍ باندې ډیپینډ ده چې دا څومره دا سړی څومره پورې وس او طاقت لرلی شي لا تکلف نفس الا وسعها خو تکلیف به نشي ورکولی یو نفس ته الا مگر وسعها د ده د وسعت مطابق چې د ده وسعت څومره دی د ده حیثیت څومره دی د ده مالداري او غربت څنګه دی د ده چې عام خپل روټین څنګه دی بس دغه مطابق به دا بوج په دا چولی شي لا تضار والدتن بولدها ضرر به نشي ورکولی والدتن مور د دې ماشوم ته بولدها په سبب د دې ماشوم ولا مولود له او نه بچی کم دی نو پلار د دې ماشوم ته بی ولدی په سبب د دې ماشوم ضرر ورکولی شي دا ماشوم په منځ کې دی او د دې ماشوم په وجه باندې د بنه پلار دی د زنانه ته ضرر ورکوي او تکلیف ورکوي او نه به دا زنانه چې کم دی دا سواتونو د پاره په دې خاون باندې چې زوړ خاون دی د ماشوم پلار دی په دې باندې احسانات او سو دا غي په وجه باندې د تکلیف نه داسې با نشي کولی دینه ممانعات رانی وعلى الوارث مثل ذلك او بل مسئله دار وتا اوس دا سړی مړ شو په دې دوران کې چې ماشوم ته تی ورکړی دا زنانا او طلاق ورکړی شوی دی نان نفقه مقرر شوی ده اوس سړی مړ شو نو څه به کوو نو قرآن مجید موږ ته دا حکم کوي وعلى الوارث مثل ذلك دی وارث باندې د دې ماشوم په وارث باندې مثل ذلک په شان او په قدر د دغې نان نفقې دي دا دغې اجرت کوم اجرت چې مقرر کړی شوی دی نو دا به څوک ادا کوي بیا د دې ماشوم چې کوم وارثان دي ځکه چې پلار خو یې مړ شو فإن أراد فصالا کچرته اراده لري دا خبره ختم شو په دې ځای باندې فإن أراد فصالا بس کچرته اراده لري دا دوانه څوک دا خزا او دا خاون زور چې کوم مودري ماشوم پلار او مور فصالن د تینا د منکیدلو عن ترازم منهما پر رضامندی د دې دوانو سره دوانو دوانو راجو په دې خبره باندې چې ماشوم د تینا منکی وتشاور او په مشوره باندې د دوانو سلام مشوره وکړه په دې خبره باندې دا نه چې یوه منی او بلی نه منی بیا خو جګړه جوړیږي دوان خپل منځ کې کیناستل ماشوم اوس خوراک سکا کولې شي یا دې ماشوم باندې چې کم دی نو د غوا میخي په بد ناراضي دې خاون دې دا سوچ وکړو دې ماشوم پلار چې سبا اوس دا ځان سره ساته موسم هم طلاق ورکړې دې دې ماشوم په وجه باندې باندې کړې دا پرې دې چې بس دا ځان خپل خاون ته کیږي او سبا زدي نه چې کم دی اجرتونه ورکوم د دې خبرې راشه بس خوا په واره دې ماشوم لږ په ورکې ماشوم باندې پیسې راځل اوس پړلې شي د دوانو بدی منځ کې خپل منځ کې مشوره وکړو صلاحي پیرانه نو قران مجید موږ ته دا حکم کوي فلا جناح علیهما بس نشته دې ګناه په دې دوانو باندې بس ټیک دا مسله خبره ده مسلې ده مسله حل شولې چې حل شولې نو بس بیا ټیک ده دا خو د ماشوم د مرګ او د جونې خبره ده چې ماشوم بل چاته نه لري یا د بل ساروی بل
خوراک سکاک نہ کئی او دغا موری ویز تینا ورکو بس دی رونی ویز تینا ورکو نو بیا خو لانجا شولا اس دی صورت کی بسی کی گی معشوم بمری دل وگینا نو پدی وجہ باندے اسلام ہوئی چھنا دا سے بنا کوئی دا تیبا دا ضرور ورکی خیر دا غیر دا پارا پا خاون باندے زور خاون باندے اجرت مقرر کرلے خون خو پدی صورت کی چھ دوانو مشورہ پدی باندے رالا سالا مشورہ رالا معشوم کس نقصان نشتا نو بیا اسلام ہوئی چھ پدی کس گناہ نشتا وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْدِعُوا أَوْلَادَكُمْ کچر تاسو اراده لرئی چې تاسو رضاعی مور ولونی سی اولادکم د خپل اولاد د پاره فلا جناح علیکم پس نشته دې ګناه په تاسو باندې خو په دې شرط اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف کله چې تاسو اوس پاره ما هغه اجرت آتیتم چې تاسو ورکول غواړئ کوم شی چې تاسو مقرر کړی دی بالمعروف د دستور مطابق نبیا پدی کیم گنا نشتا منگتا بلیلار اسلام دو خودلا کچرتا دا دوانو پر زامندهی ماشوم لطه ورکول بنچو موری پخپل مخلالا پلاری پخپل مخراغه اس پلاری جکم دی رضایی مور دا دی ماشوم دا پارا اونی ولا خو چپا کمسیزی نیوری دا نا آغا با آغا اجرتی ورطا ورکللو ما آتیتم بالمعروف آغا چی تاسوی مقرر کړی کوم شیز چې تاسو باندې خبره وسره کړې ده تاسو ورته اوس پاره ورکې نو بیا پدې کې سګونه نشتا واتقوا الله ویریږي د الله نه وعلموا کو شی ان الله یقینا الله تعالی چې دی بما په سبب د هغه څه تعملون چې تاسو کوي بصیر لیدونکی دی سبق تلاندې پوری بسم الله الرحمن الرحيم واذا طلقتم النساء كل جتا طلاق ورقي كل بيان تا فبلغنا اجرهن فصور سيغي دي عدت فلتا فلا تعذلوهن فسا سو من كوي دي اي ينكحن جدين كو كرو جون دخل خواندان سرا اذا ترى دو كل جدي راضي شي بينهم فقل منس كي بالمعروف شريعت مطابق ذلك يعز به دا حكم جدي پدی باندې وعظو نصیحت کیږي به پدی سرا من هغه چا دکان چی من کوم تاسو نه یؤمن چی ایمان لري بالله بالله بالی ول یوم الاخر قرز اخرت باندې ذالکم دا حکم تاسو دا کار تاسو چې ده اسقال کوم ډیر د پاکیزګی ده یا ډیر د صفای ده یا ډیر ور ده تاسو د بار او اطهر او ډیر د پاکی ده والله الله تعالی چې ده عالم کویږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه کویږي والوالدات او میاں دي چې دی یور دی انا دی بته اور کې اولاد او نخ په اولاد ته حولین کاملین پورا د وکالا لمن د بار ده که چاره ده حکم اراده چی اراده لري ایو تیم مر رضا چی پوری کی مدد دی وعلی المولود لہو او پپلار دی ماشوم مانی ریس کون ناری سپور کول دی خراب ور کول دی زنانتا وکسوت هن او جامع ور کول دی زنانتا بالمعروف دی شریعت مطابق یا دی دستور مطابق لا تکلف نفس تقریبا شور کول ای نفس تا الا مگر وہ سعاہ دی دی وسعت مطابق لا تزار زرر بن شور کول والدت المور دی ماشوم تبی ولدی ها سبب دی ماشوم ولا مولود له او نفلار دی ماشوم تا بولدیه په سبب د دې ماشوم وعلى الوارث او په وارث باندې مستو ذالیکا په شانت د دې عمره حق نه فین اراده پس ته چتی رد لري دا دوا فصالن د دې من کولو عن تراش منهما پرزا مندې د دې دوانو سرا وتشاور نو په مشورې سرا فلا جناح عليهما فشتر ګنا په دې دوانو باندې وین اردتم کچت اراده لري تاسو ان تستر دیو جتا سو رضای مورنی شي اولادکم دخل اولاد دپاره فلا جناح علیکم فزیشتری گناہ پتا سو باندی اذا سلمتم کل جتا سو اس پاره ما حق سیدو حق اجرتو آتی تم چتا سو اور کولوم قرر کری بالمعروف دو شریعت مطابق یاد دستور مطابق واتقوا اللہ یرگی ذا اللہ نوالمو کوشی ان اللہ یقینن اللہ تلا چیدے بما پسبب دہا قصو تعملون چتا سو کوئی بصیر لدن کے دے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.